الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم لإيلاف قريش بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نو تاسو څنګه د مینوالو خیر ټیک ټاک نن ډیر سپیشل ولاګ دی او موږ سره عایشه ناسته ده او موږ سره آیرام ناسته ده. نو تاسو کته شه په دې کې چې عایشه ډیر تنګول راغشتې لري بیمار ده او ډاکټر ته جاړي ډاکټر ته بوتل غواړي ډاکټر ته بوزم ان شاء الله تعالی. تاسو موږ سره تاسو په دې نه مخکې ډیر ښه ولاګ دی او تاسو موږ د مدرسې پوزیشن هم ان شاء الله ښایي اوس چې د موږ مدرسه معرف القرآن څه پوزیشن ته ورسېده ان شاء الله تاسو موږ سره نو تاسو به هغه هم وګورئ موږ سره ولاګ کې راځئ نو تاسو راځئ چې وګورو مدرسه کوم ځای ته ورسېده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا زمونږ ورور انجینیر محمد مخلص صاحب د دې چې کوم دی دغه کوي لیول کوي په ماشین باندې د مدرسه معرف القرآن ماشاءالله پراپر طریقې سره لګیا دي. صبر وکړه کار کوه مخلص بھائی دا څه کوي تاسو؟ دا دي د بیډ لیول برابرو صحیح ده جی. صحیح چې کوم زموږ بیډ لیول دی کنه ها دا غي ټاپ لیول به تر کوزه کې زموږ د زه چې کوم نه سلوپ کې دی ها نو دی خو پته نه لګي په لیول سلام علیکم نه برابر والے نو ټاپ لیول مونږ غي ته ورکو کنه صحیح شو او بل په دې باندې مونږ 90 منو باس کنه صحیح دنیا بو باس دی صحیح مهرباني بالکل فکس دی. ها انجینیر تاسو دی دا تاسو کته شه ډیر مضبوط ماشاءالله ډیر مضبوط لاندې بیډ واچول شو نو تاسو دعاګانو ضرورت دی माशाल्लाह. हर जो शेख ज़बरदस्त इस्तेमाली सीमेंट थी को क्रश थी को हर जो शेख जगह जगह मदरसे. तो आज बेटी का दिल कर रहा था कि दोनों चिप्स खाते हैं तो अभी हम जो है ना वो चिप्स खा रहे हैं. आयरा कह रही थी कि पापा चिप्स खिलाओ तो अभी ये चिप्स इंजॉय कर रहे हैं. कभी कह रही है कबाब लाओ कभी कह रही है कि चिप्स लाओ. तो इसकी हर फरमाइश तो पूरी करनी पड़ेगी ना इसलिए कि बेटियां सबकी सांझी होती हैं बेटियां सबकी प्यारी होती हैं. अल्लाह ताला आपकी भी बेटियां जो है ना जो अपने घरों में हैं आपके पास छोटी बेटियां हैं सबको बेटियां बनस्बत लोगों के बहुत ही प्यारी होती है. आयरा चिप्स में तो फिर जो है ना वो अभी हम जो है ना वो चिप्स खा रहे हैं और उधर जो है ना शरीर वो भी है ना वो चनाचोर खा रहा है. तो की एक मर्जी है हमारे तो चलो ये चिप्स खा लेते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम. तासु څنګه یې جی ټیک ټاک ختم ښه دی. دا وګورئ جی ماشاءالله د مدرسې کار دویمه ورځ ده نو ماشاءالله سیخ پکې ولګېده. دا تاسو کتې شئ ماشاءالله ډېر ښایسته کار پرې روان دی. دا سیخونه ولګېده لاندې چې کوم دی نو ماشاءالله کنکریټ وشو. دا دې سایډ ته چې کوم دی ماشاءالله کنکریټ وشو سیخ ولګېده. ماشاءالله دې سایډ ته هم کنکریټ وشو ډبل. یو د ګیلډۍ سایډ دی یو چې کوم دی نو دیوال سایډ دی نو ماشاءالله کار ډیر زبردست روان دی. تاسو پکې خپل تعاون جاری ساتئ مالی جانی تعاون جاری ساتئ او ډیر ښه لوکیشن باندې ماشاءالله سامان پراته دي دلته کې. کار اوس دې سایډ ته ودرېده فلحال چوټي وشو مزدوران لاړه. ماشاءالله دې سایډ ته هم کنکریټ شوي دي بس دغه فاینل لږ ځای پاتې دی انشاءالله دا به هم کمپلیټ شي ماشاءالله.
تو آپ سب احباب سے درخواست ہے کہ اس مالی جانی امداد اس مدرسے معرف القرآن کے ساتھ جاری رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم دے گا. ماشاءاللہ بہت سن سیٹ کا خوبصورت منظر ہے. سن سیٹ کا خوبصورت منظر کیمرے کی آنکھ سے محفوظ ہو رہی ہے. ماشاءاللہ. السلام علیکم. تو کیسے آپ سب ٹھیک ٹھاک ہے؟ میں نے آپ سے جو ویڈیو شیئر کی یہ مدرسہ معرف القرآن کا جو ہے نا یہ منظر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آپ اس کے ساتھ مالی جانی اور بدنی امداد جاری رکھیں. اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا. یہ ماشاءاللہ سیکنڈ ڈے کا کام ہے، میں نے آپ کو جو پہلے دکھائی. ماشاءاللہ عصر کا وقت ہے، نماز عصر ہو چکا ہے. ابھی میں آیا ہوں مدرسے کو دیکھنے کے لیے تاکہ مدرسے کی کیا صورتحال ہے، کنسٹرکشن کہاں تک پہنچی. آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ آپ اس کے ساتھ امداد جاری رکھیں. یہ آپ کے بچوں کا مدرسہ ہے، ان کے اچھے مستقبل کے لیے یہ بنا رہے ہیں. اور خادم اس کا ہے مولانا حمد اللہ حقانی صاحب. تو ماشاءاللہ کام تو بہت زور و شور سے جاری ہے. انشاءاللہ کمپلیٹ بھی ہوگا اللہ کے فضل سے اور آپ کے دعاؤں سے اور آپ کی امداد سے. تو کائنڈلی ایسے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں آپ. اس میں آپ کی دنیا کی بھی ہے نا فائدہ ہیں اور آخرت کی بھی فائدے ہیں. دونوں اخروی اور دنیاوی دونوں فائدے آپ ہی کے ہیں. اگر آپ کا پیسہ صحیح جگہ پر لگ جائے تو یہ آپ کی جو ہے نا کام آئیں گے. حشر میں بھی کام آئیں گے اور قبر میں بھی کام آئیں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو ہے نا یہ لگ گئے ہیں، یہ سریا لگ گیا ہے. ماشاءاللہ. یہ میں نے جو ہے نا فل ویو آپ کو جو ہے نا اس سائڈ سے دکھائی ہے. آپ دیکھ سکتے ایک کنال کا جو ہے نا یہ ایک کنال کی اراضی پر محیط ہے. تو آپ ماشاءاللہ دیکھ سکتے ہیں اور لوکیشن بھی بہت اچھی ہے. ارد گرد جو ہے نا سرسبز جو ہے نا فصلیں بھی ہیں. اور ادھر کی جو ہے نا یہ گنا بھی جو ہے نا ادھر کاشت ابھی جو ہے نا کاشت کی ہوئی ہے ابھی. درمیان میں مدرسہ. موٹر بائک میں کچھ کام تھا تو ہم ادھر آئے ہیں بائک میں کام کر فلٹر وغیرہ. موسم کافی ٹھنڈی ہو گئی ہے تو دوستوں نے کہا کہ چلو کباب کھا لیتے ہیں. تو آپ بھی آئے ہیں کباب کھانے کے لیے، انجوائے کر لیتے ہیں. آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے.